جواب بڑے دے ماں بسی یا خدایا یا پاکا ما هیڅ خبره هم نه ده کړې او نه مور ته څوک څه الټه خبره کولی شي. زه به ستا خپي وینځم د هغوی اوبه به وڅښم. ته زما مور د مور د خپو لاندې جنت یې. دا پټې لګیا دي بکواسونه کوي. ما تا ته پټې خبره هم نه ده کړې. ته د خلکو په خوله باندې یقین مه کوه. دا بله ورځ ګلمینه ترور راغلې وه هغې دا خبره وکړله. هغه څه شیطان هغه خو شیطانتونه کوي. مور پیو بمسکی ما او تا زړه ډېر د مور د خپل لاندې جنت دی. ما او تا زړه ډېر ورته خبره داخله کوي. خبره ورشته تا خبره وره. هوا یا خو ګل منی خپل لوري یادول تا څنګه ما دې دا یاد کړل وې دي دا دا کو پرې کړې دي. زما وخت دې سره نه اړه نه ډک شې نه نه خبره نه ده خپل لوري یادول لور یاد کڑی ما چرتا کڑی دا تو سسے خبر تو وقت نہیں دو خبر ہے کہ اس مزور ازان جڑے لے کے پتہ بو ما دماغ ما خبر کڑے وے او کا دے کمک لے انا دا پنا ہم کی سبق ہوئی داری جو پنا ہم کی سبق ہوئی پر لور یاد کڑے تا دونه نه پويږي دا غټ څه موږ ته نه پويږي په خبره زه دې څه خبرو ما ته دا کوي یعنی چې هغه دې ته دې زو غاد دې هغه علي شاه خو نو خپل ځان دې هغه به جړل امزا جړل کې نه جړل آ جړل نو دې جړل نو علي شاه وستا نور په خبره کې جړل څه پلی نور ورته ویل زه کې جړل کړ دا باغې ته دا مو دا باغې ته غي لور کړی یو تا ته وکړته وای کاږي ما ته کړی دا زما څه کار چې دا غي ته چې هغه ته کوم پتا دې ما مخ بیا ولې نه کوم دا ورته رینګو کته دی دا پوڅو کا کنه چې تا زما مرده زه ویلې نه نو تا ته خې زما مخ کې دا خبره کړی چې او ته خو پیږې نه په خبره کې خدای پاکا ته اوس په زور نو ځان له دې سترګې ته به برباد کی په جړا باندې صبر وکړه دې ګلمنی نه بس دا اسمه نه خو نه صوبا سي جړل ګور تا ته جړل جما ته علیشا د څه خبره کړې ده کنه نو ته سپوس خو کنه چې ته مې علیشا یادې ته دا پویا کا مانا دا پویا کا دا پویا کا دا نه پوی گیا سے دا سن اگر کی میز ریشوی زدا بس خیر سر کی پے کا سر کی پے کا شمی بس مشتا کا دا بس سبا کر اخوان م بیا کی مانا پلٹا سی دا پکو سپورٹ سلطان جوڑا کلا دماغ تو بس گیم دیو گٹلو زنور سکے ما سا گیمو گٹلو پا جڑا میں گیمو گٹلو ما دا جازر آویش دل ما غوم نا گدل اس بے گورا ما زا اوی کو کا گیمو لگا
ترجمة